بسم الله الرحمن الرحیم. باب التیمم. هر کله چې فارغ شو شیخ رحمه الله له بیان د طهارت اصلینا شروع وکړه په خلیفہ او نائب د طهارت اصلي کې چې هغه تیمم ده. دغه تیمم فرع د اودس اصل د تیمم فرع ده، خلیفہ د نائب او د نائب مقام او مرتبه د ملوب نه بعد. صحیح شو جی. د کتاب نه بهر په باب د تیمم کې لپاره د بصیرت کامله دوه خبرو ته خیال کوي. اجمالا اول تعریف د تیمم لغتا اصطلاحا. یره دا تیمم لغت کې څه ته وایي، اصطلاح کې څه ته وایي. وهم مشروعیت د تیمم. دا تیمم یو حکم شرعی ده، مشروع ده. او څلورم دلایل د مشروعیت. دو درې خبرې بیا درته کوم، دا په اجمال دی او باقي بیا ټول چې کوم ځای کې عبارت راځي تاسو ته پته لګي. نو معنا لغوي اصطلاحي د تیمم، دویم مشروعیت د تیمم، دریم دلایل د مشروعیت، څلورم صفت د تیمم. او پنځم اسباب د تیمم. شپږم نمبر فرائض د تیمم. اوم کیفیت د تیمم. اتم شرائط د تیمم. اتم او نهم سنت د تیمم. لسم مکروهات د تیمم. او یولسم نواقض د تیمم. د یولس خبرې د باب کې راځي. خجی تو اولی مسئله ته لګوندې ګوري. اول تیمم په لغت کې څه ته وایي؟ التیمم لغتن القصد. تیمم په لغت کې قصد او ارادې ته وایي. او قران کې الله فرمایي کنه ولا تیمموا الخبيث من. تاسو قصد او اراده د بیکار مال مکوئ کنه. دې الله په نام باندې ورکوي، خشه ورکوي. یو خبيث بیکار ناکار مال ته اراده مکوي. ولستم بیاخذیه الا ان تغمض. تاسو یې الله ته حق ورکوي، خو که تاسو بچا حق نو داسې شی بیاناله. نو تیمم معنا قصد او اراده. او تیمم ته تیمم ځکه ویل کېږي چې په دې کې یو مؤمن مسلمان متیمم قصد او اراده سعید طیب ته کوي، ځکه ورته تیمم ویل کېږي. او په اصطلاح شرعي کې تیمم څه ته وایي؟ فقها د دې مختلف تعریفونه کوي. ورته ګورئ. اول احناف د دې تعریف داسې کوي: مسح الوجه والیدین. مسح الوجه والیدین عن صعید متطهر مع النیت. بصفة مخصوصة لإقامة القربة. دا تعریف احناف کوي. مسح الوجه والیدین، لاس راخلی په مخ او لاسونو باندې، عن صعید متطهر، لاغ خاور پاکون کې نه، مع النیت سره لنیتنا، بصفت مخصوصه په یو مخصوصه طریقه. یا څنګه چې سره راځي کني په خوا دا کتابونه کې راځي. بعضو خلکو سادهګانو مونږ به ویل چې دا په خوا د سادهګي ډېره اوس به ختمه شوي.
داسې وخت چې 1993 کې من یو ځای کې استادان بیا وخت کې جهاد شروع افغانستان کې بیا یو ډېر لوی سړی شهید شوی او مجاهدینو کمانډرو هغه راوړی و دلته یو ځای کې جنازه وه یو لوی علاقه وه نو هغه وخت کې مینه محبت د هر چا ډېرو د جهاد او د مجاهدینو سره او د شهیدانو د لیدو د جنازو سره د هغې مینې په حواله باندې موږ هم ورغلو ډېر زیات طالبان استادان لاړل دې کې یو ګاډی راغی او یو ډېر لوی سړی ترې راښکته چې د هر ځای خو بس فریده او وسلې والا محافظین ورسره و جنازه تیاره وه ټولو مسلمانانو ژړل په هغه کس باندې شهید باندې انتهایي خلک دردېدل او دا جنازه هم په یو خور کې وه داسې شګې وې تیږې وې خور کې جنازه کې ده بې حسابه عالم راغلی بس دې کې دا د ګاډي ډریور د امام صاحب ته اواز وکړ لرې نه لکه دا د هغه دفتر سره یې ګاډی ودرول ته د حساب په دې وخت کې امام صاحب چې سکونه برابر کړي او نیت تړي دا به مونږ چا ته ګورو دا خو ډېر عالم راځي وخت ناوختي نو دې ډریور اواز وکړ چې یا مولا صاحب لږ ودرېږه مونږ تیبون وهو تیبون چا سوچ نه و امام صاحب ځان غلی بیا یې اواز وکړ چې یا مولا صاحب لږ ودرېږه مونږ تیبون وهو تیبون تیبون چې دې جنازې خلک دې خوا ور متوجه شو ځکه ګاډی وکتو دا خلک یې وکته مشران خلک اوس دا یو کېناسته څادرې بازار واچو ګنډه اخلاص ځکه شګې ځان ته باندې استنجا یې کوله دا کتابونه کې هم د پخوا زمانې یو واقعه راځي او دا دلته موږ په سترګو بیا وکړو او دغه ډریور ناسته خولې ته شګې اچول د شګو نه بعد اوبه خو هلته نه وي اوس دا هلې شروع کړی ده اوس هغه خلک چې ژړلي که نه ټول په خندا دي او مخې ته جنازه پرته ده دا جنازه وشوه چې دا خلک راغله دا مخونه دا لاسونه په خاورو باندې یو شان ته دا څادرونه پې مزل شریعت وایي بصفتن مخصوصتن دا تیبون به ته وهې خو په یو مخصوص صفت ګوره چې لاس دې داسې ووهو په ځمکه دې سره به خاورې نه ختي زما استاد شریعت دا وایي چې دې خاورو سره کوئی لاس را نه کاږي په مخ باندې داسې وڅنډه اضافي خاوره لرې شي او بیا په مخ باندې دا به صفتن مخصوصتن معنا او دا ټکی ورسره اوس زموږ حناف وی لاقامت القربت لپاره د ادا کولو دی یو عبادت یو سره دی پاک خاورې ته قصد اراده کوي په صفت مخصوصه سره لنیت خو نیت یې دا ده چې یو عبادت ادا کوي کنه په دې باندې صحیح شو جی دا تعریف زمن امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کړی امام مالک صاحب سوی هغه وایي دا تیمم څه ته ویل کېږي په اصطلاح شرعي کې طهارة ترابیه طهارة دا طهارت دا ترابیه منصوب بسوی تراب خاکی طهارت یعنی دا چې طهارت ده چې په خاوره باندې حاصلېږي ترابي منصوب بسوی تراب خاوره تشتمل على مسح الوجه واليدين مع النية چې مشتمل ده د طهارت ترابي په مسح د مخ او لاسونو سره نیت صحیح شو جی دا تعریف چا وکړ امام مالک رحمت الله علیه امام شافعی رحمت الله علیه سوی د تیمم تعریف کوي ایصال التراب رسول لخاوري دي رسول لخاوري الى الوجه واليدين مخ او لاسونو ته بدلا عن الوضوء چې دا په بدل وي او داسنه اول غسل یا دی غسل نه بشرائط مخصوصه په مخصوص شرایط د دې نیت ذکر ورسره نه کوي ایصال التراب الى الوجه واليدين بدلا عن الوضوء او الغسل بشرائط مخصوصه رسول دی خاوري دی مخ او لاسونو ته په بدل دی او داسه یا غسل کې
په شرایطو مخصوصه سره. او څلورم امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه تعریف کوي مسح الوجه والیدین بتراب طهور على وجه مخصوص. مسح الوجه والیدین مسکول دی مخ او لاسونو دی بتراب طهور فپاک مطهر خاورا على وجه مخصوص په طریقه مخصوصه طریقه دا ته چې کوم ځای نه به شروع کوي څنګه به کوي یو ځل به کوي بار بار به کوي دا مسلې به راشي. حضرت سے مبارکه د تیمم معنا لغوي او د څلورو امامانو په نسبت څلور تعریفونه تاسو واورئ. دوهمه خبره مشروعیت د تیمم چې تیمم مشروع ده او جایز ده او یو حکم شرعي ده او دا له خواص د امت محمدیه صلی الله علیه وسلم نه. یالک تیمم مخکې امتونو لپاره نو جایز کړ. فضیلت علی الانبیاء ب50. نبی پاک فرمای مال فضیلت را کړی شوی ده په نور انبیاء کرامو باندې په 50 شیزونو. یو شیزه ده وجعلت لی الارض مسجدا وطهورا. زما او زما دی امت لپاره دا ټول زمکه جماعت هم ده او مطهره. یو زمیندار کاکا الته یوي کوي نو یې بس هغه کوله باندې غریب دي چې کوله بیت المقدس طرف ته همي تماشي ولای بیت الله شریف ته مخ نه موږ کوي کنه کوي جماعت نه بهري کوي کوله پټي باندې کوي دکانداري دکان کې کوي طالب خپل کمره کې کوي دغه جمعه پر کافي فاصله ده کړ به دا چې ګرامي باندې بوج راځي څو معنی کیږي. اوس وګورئ چې موږ د پاره دا ټول زمکه جمعه تم د متطهرم ده کنه. دا خصوصیت د ملت محمدیه ده. او مشروعیت د تیمم په غزوه بنو المصطلق کې وشو. غزوه بنو المصطلق سن 5 یا سن 6 هجری کې راځي. حاکمه غزوه کې چې د حضرت عائشہ صدیقه رضی الله عنها ورس تری وته قاضی ته وړوا هار باندې لاس کوله کې د ګنجکو هار هغه وشل د ورسو. بس بیا آیت ته تیمم راغی وړاندې قافله وبوته نسو رسیدې اول خلک غوسو تر ابو بکر پورې خپل لور ته چې آیت ته تیمم راغی به هر چا د حضرت عائشہ صدیقه په دی ابو بکر خاندان ستاسو دی وجنه خو همیشه امت ته لوی خیر رسیدل همیشه پتا ته دی الله ډیر رحم وکي پتا سو مصیبت راځي خو ستاسو مصیبت کې دی امت ډیر لوی خیر. آیت ته تیمم خو اړ راغی چې دا مسله او حدیثه پیغام شو کنه مسله باندې ورسېږي نو دا یو حکم مشروع ده او خصوصیت د امت محمدیه ده. مشروعیت سن 6 یا سن 5 هجری غزوه بنو المصطلق کې شوې ده او دلایل د مشروعیت کتاب الله سنت رسول اجماع امت او قیاس ټول. کتاب الله نه ګوري چې الله رب العزت فرمایي وان کنتم جنبا وان کنتم مرضى او على سفر کتا تو بیماران وي یا په سفر کې وي خوبن نه وي یا وي کافی نه وي یا کافی وي تاسو قادر په استعمال نه وي یا قادر وي لیکن یره دې بیماری نو بیا فتیمموا صعیدا طیبا. نو مشروعیت د تیمم ثابت ده په کتاب الله سنت رسول اجماع امت قیاس فاضله 40 د شریعت صحیح شو جی. نو آیات قرآن احادیث ډیر زیاده حدیث راغلي په مشروعیت د تیمم کې. یو حدیث د مسلم شریف جعلت لنا الارض كلها مسجدا وتربتها طهورا. دا ټول اسمکه زموږ لپاره جمعه ګرځیدلې ده او خاوره مطهره ګرځیدلې ده. دویم حدیث در التراب طهور المسلم ولو الى 10 حجج ما لم يجد الماء ولم يحدث. دا خاوره مطهره ده مسلمان لپاره اگر کتر لسو کلو پوری وی لسو کلو پوری تر سوی چې وب مونډلی نه. دا دو حدیثین ورستو بدر ترش اجماع دی امت باندې واجمعت الامه على مشروعيه التيمم في الجمله. فقها وی کر واجمعت الامه
امت په دې باندې اجماع کړي په څه باندې علی مشروعیت التیمم فی الجمله په مشروعیت التیمم باندې فی الجمله یره دا تیمم مشروع فی الجمله په مشروعیت التیمم باندې امت څه کړی دا اجماع او د قیاس تقاضا هم دا چې وبنوي نو خامخا یو بدیل پکار او بدیل بل نشي کېدای سوا د خاورې نه درېمه خبره چې صفت د تیمم کې عام فقها علماوي چې تیمم ينوب عن الوضوء وعن الغسل من الجنابه والحیض والنفاس زمون جمهور علما محدثین فقها دا وایي صفت د تیمم کې چې تیمم قائم مقام دی او داسوم ده قائم مقام دی غسل هم ده قائم مقام دی حیض هم ده او قائم مقام دی نفاس هم ده دې ټول ده البته دی احنافنا علاوه چې کوم درې امامان دي هغه دا وایي که یو وخت په حیض او په نفاس کې وخت موده د حیض او د نفاس پوره شوه چې څومره سیزونه ورته بند دي هغه ټول به ورته جایز شي په تیمم باندې خو یو خبره ده چې خاوند به ورسره وایمې تر هغې پورې نه کوي چې غسل اوبو باندې نه کوي دا درې وړه امامانو وایي هر څه به ورته جایز شي د حیض او د نفاس نه بعد خو یوه خبره تر هغې به جما ورسره نه کوي تر څو چې غسل په اوبو باندې نه کوي زمون احناف دا وایي که تلاوت ورته جایز کیږي که مونږ ورته جایز کیږي نو جما په طریقې اولا ورته جایز کیږي او ځینې علما زمون سره اختلاف کوي هغې وایي تیمم جایز ده قیم مقام دی او دا څه ده او د غسل نه ده غسل لپاره تیمم نشي کېدی نو دې لپاره دلیل وایي د جمهور فقها او محدثینو په لپاره دلیل څه هغه هم دغه ده فإن لم تجدوا ماء نار ضمیر په علم تجدو کې چې کم ضمیر دغه د ټولو ته راځي په اعتبار کل واحد انسان مر هغه چاته راځي چې څوک اودس کوي وبني غسل کوي وبني حایزه د حیض د پاتې شو غسل کوي وبنشته نفاسه د نفاس د پاتې شو غسل کوي وبنشته نو په تجدو کې چې کم ضمیر دغه د ټولو ته راځي ومنګ وایي چې وګوره دا تیمم قائم مقام دی غسل هم ده او دا تیمم قائم مقام دی او دا سم ده د حیض او د نفاس د ټولو لپاره یو صحابي او زخمی صحابي ته فیصله ورکړې فتوا ورکړه چې غسل د باندې وځلې ده تیمم باندې کې غسل وکړي هغه غریب غسل وکړ مړ شو نبی علیه السلام خبر ویل دا خو تاسو په زور مړ کړی دا څه کړی دی الله بندګان تاسو ولې وټه تیمم نه وې هغه صحابي ته نبی با غوسه وې دا تاسو څه کړی حالانکه هغه قصدن دا فتوا نه ورکړي دا هغه اجتهاد ده اوس که یو سړی جنابت کې هغه غسل کولی شي ګورئ عمران ابن حسین رضی الله عنه یو لوی جلیل القدر صحابي دی سید الکائنات علیه الصلاۃ والسلام وی موږ رسول الله مبارک سره په غزوه کې شریک را واپس یو ځای کې موږ کو د سار یو کډ ګورو مخه ته پرو د وګت پاتینه نبی پاک د منځنه بعد هغه وخت یې راکړه موږ جمع کول تاول منځونه کوي چې اصحابتنی الجنابه او ما ته جنابت رسیدل جنوب شوه او بنشته نبی پاک دې علیک بالصحیح فینو طهور المسلم مسلم ولو العاد ويسره خدا خاور باندې تیمم کړي وکړه دا خاور د مؤمن مسلمان لپاره مطهره ده اگر کتر لسو کلو پوری وي ورته دا حدیث د عمران ابن حسین رضی الله عنه د جمهور فقها او د محدثینو د ډول لپاره دا دلیل وګرځیدا چې دا تیمم لکه څنګه چې نائب او قائم مقام دی او دا څه او بدل د غسل دا صحیح حدیث دا صفه حدیث دا او اصابتنی الجنابه سه ما د جنابت راسیدل ولا وبرسته قال علیک بالصحیح لازم که بزان باندې اراده کول دی خاورې ته اراده وکړه تیمم وکړه نو یکفي دا ستاري پر کافی دا ولو الى صحیح دی قدر لسو کلو پوری ومي نو دې دا معلومه شو چې دا تیمم مشروع ده او مشروعیت دې ټول جنوب لپاره هم د بیا د څه لپاره هم د هایجین لپاره دې ټول لپاره مسله باندې ورسېږي
بل به زمونږ د نور علماء منځ کې دوه درې خبرو کې نور اختلافات دا کوم 11 خبرې به چېرته وکړي دا دوه درې پکې لږ اهمې مهمې وي دا راغلې اجمالا باقي دا نورې خبرې به د کتاب کې او د باب تر اخره پورې راځي بیا به دا لوی اختلاف او لانجه سره خپلو کې راشي چې دغه تیمم طهارت مطلقه ده او که دا طهارت ضروري ده نو زمونږ د صوافیو منځ کې دا یو جګړه را روانه ده څوک دې ته طهارت مطلقه وایي څوک ورته طهارت ضروري وایي بیا په دې باندې تفریعات کېږي مسله بنا کېږي او موږ تاسو لا د کتابونو کې هم دا ویلي که دا طهارت مطلقه شي نو څه به ترې جوړېږي او که طهارت ضروري شي څه به ترې جوړېږي اوس به درې ټکي ووایو ومن لم یجد الماء چا چې اوبه نه مونده کولې اسباب د لزوم د تیمم درته وایي که چا اوبه ومن الذي لم یجد الماء ما موصوله من موصوله کا هغه چا چې اوبه نه موندلې وهو مسافر او حال دا چې د مسافر جمله اسمیه حال د هغه ضمیر من او خارج المصر او خارج المصري کدا خارجو مرکو کې نو دا به عطف کې په چا باندې وهو مسافر باندې به عطف کې نو دا معنا چا چې اوبه نه مونده کول دی مسافر او دا مسافر د مصر نه بهر صحیح دی او خارج المصري یا خارج منصوب وایا سره دا حال واقع کا د مخکې نه چې ومن لم یجد الماء وهو مسافر او خارج المصري یا د بهر د بازار که مسافر یو کړي بازار نه بهري څه معنا مړه کته اراده سفر کړي او کني کړي مودې سفر یو کړي او د مصر نه مراد دا نه ده چې را شهر دا د مصر کې دا بنا بر تغلیب لګي غالبا دا چې خلک شهر کې اوسېږي غالبا دا چې شهر کې وګړي مراد خارج المصر بعد من الماء او خارج المصر او كان بعيدا من الماء مړه سړی لري دی وګوره او مصر کې څنګه ورته دي چې غالبا دا چې سړی مصر کې اوسېږي بل غالبا په بازار کې په آبادی کې وګړي او خارج المصر او كان بعيدا من الماء یا دې لري ویډیو ګوره بین او بین المصر دې دا او د بازار په منځ کې یا بین او بین الماء دې او د وګو په منځ کې چې وی میلو دیو میل فاصله وی او اکثر یادې دې رضیاته یا تیمم بسعید دې به تیمم کې په سعید باندې هغه سعید څه ته ویل کی اصل کې سعید ویل کی اوچت ځای او سعید ویل کېږي هغه خاورې ته چې شنه کول کېوي څه پکې ورواچوي شنه کوي نو دې بس تیمم کې په سعید باندې مسله باندې ورته دا اوس د اختلاف راشي که تیمم په کوم سیزون باندې دی یوازې خاورې یوازې شګه او کنه په جنس الارض باندې زموږ د دینونو علماء کې به اختلاف راشي څوک یې صرف خاوره باندې سعید راغلی سعید هغه خاورې ته وایي چې هغه په کومه کې رسنه کوي شګه او د دې نه علاوه جنس الارض چې کوم دی هغه رسنه کول نه کوي یوازې په خاوره باندې به تیمم دی او څوک وایي چې یو په خاوره یو په شګه باندې په دې دوه سیزونو باندې به جایز نور باندې موږ به وایو په ټول جنس الارض باندې چې د زمکه د جنس د چې بیا به دا مثلا راشي چې جنس الارض څه ته وایي مړه کوم سیزونه چې ور سره سوځي ویل کېږي دا جنس الارض نه دی او چې نه سوځي نه ویل کېږي دا جنس الارض یو قاعده به وروسته بیا راو لقولی پاکه خاوره باندې لقولی تعالی الله فرمایي فإلم تجدوا من کتاسو بنه مونږ کوي فإلم تجدوا یا شرع د فإلم تجدوا معنا فإلم تقدروا سره وکي ولی اوس یو سره د وبمونږ کوي ستدي الته لیکن دا قادر نه ده الته دشمن د الته زمری د الته ماران د الته ځنګل د ورته نشي نو فإلم تجدوا معنا فإلم تقدروا یا وبشتا لیکن دا په استعمال باندې قادر نه ده یا وبشتا خو دې استعمال لپاره کافی نه دي یا کافی دي خو په پیسو خرڅي کې د سره پیسې نشته نو مله داري فإلم تجدوا معنا به موږ سره وکړو فإلم تقدروا سره وکړو چې فإلم تقدروا سره دی وکړه دا ټولې خبرې پکې راځي ولی تا په پیسو باندې خرڅې تاسو سره پیسې نه قادر نه کړه البته وبوي لیکه دا ستاسو دشمن ولاړ چې ورجی وولي دي خو قادر نه کړه یا وبشتا دشمن دې نشته لیکن تاسو مریان دي لیوان دي ماران دي چې ورجی خوري دي ماته دي شکې دي هغه خو قادر نشوي کنه یا مطلب دا چې وبشتا لیکن کافی لپاره د طهارت اصغر او اکبر نه دي خو قادر نشوي کنه او فإلم تجدوا معنا به فإلم تقدروا سره فتیمموا صعیدا طیبا بیا پاکه خاوره باندې تیمم کوي ګوري چی یو زید ازمکه اځه په باندې چا بولی براز وچه شو اثر لري په هغه باندې مشکی ولی مکان طاهر ورته زکات ورته یو څوخه لیکن هغه ځای ته څوک تیمم کوي نشي کېږي ځکه د تیمم لپاره پاکه خاوره ضروري او د دې خاورې یو ځل د نجاست اجزا جذب کړي صحیح ته صحیح معنا خاوره پاکه
او دا کول نبی علیہ السلام التراب طهور المسلم خاور مطهره لپاره د مسلمان دا ولا ویلا شایجن اگر کتر لسو کلو پورې هم وی دا تحديد سره خجي تفسیر مطلب ده مړه تر ډیره وخت هم کده وبنه ملاوي کنه بس او تیمم کوي کنه معلم یجد الماء ترسوي چې وبني مندري والمیل هو المختار في المقدار او دا یو میل چې دوبونه لري دا ټول د علماء غوړه کړه د په مقدار کې مرغه کې به ډیره خواله شي سبب ان شاء الله درته وي چې ګوره چا ویل چې تلور سوا قدمه تلور طرفه وګرځي ته په داسې ځای کې ولاړې کنه ورستو براشي یره دا وګبل شي ته من وخت منظر راغی او تلور سوا قدمه بداشي تلور سوا قدمه داشي تلور سوا دا او تلور سوا شامل چا دا ویلي چا په مقدار دی یو غش چې ته دې دینه غش ورکی کنه دا غشه چې تر کومه ځای پورې رسي او لیږي تر هغه ځای پورې طرف دی وبو پتا باندې فرض کوي او داس کنه بیا ته قادر نه بیا به ته ممکن صحیح دی چا یو میل ویل ده نو میل دی کیلومتر نه زیاتی کنه نو تقریبا 600 او 9 غزا دا زیات دی کیلومتر نه نو چې دومره یو کیلومتر او 609 غزا دا یو میل جوړي چې دومره فاصله ته وګوري وبنئ نو بس قادر نه بیا تیمم کوو کنه نو یو میل علماء غوړه کړی دا په مقدار په مقدار دی بعد الماء په مقدار په مقدار بعد الماء مرچ یو سړی دی وبونه لري کنه یو میل یو کیلومتر او 609 غزا چې لري و بس ته بعید دی وبو اوس که په تاسو اندازه کې دې ګرځي کنه لکه دا چې یو کیلومتر او 609 غزا دا بعید جدا او چې د دې نه کم دا قریب شو جدا او بس تا په قرب کې مانع دي د تیمم نه او چې کله بعید وي بیا غیر مانع دي سره بس دا فاصله شو په معنی په مابین قرب او دي بعد لانه يلحقه الحرج زکه دغه سره چې یو میل په فاصله دی وبونه لري دا ملحقي کې په د پورې حرج او تکلیف دی دخول المصر په داخله دلو باندې هغه ځای دی وبوته ګور چې مخکې موږ چې مستر مراد موضوع المال او د راکټ خبره ښکارا کړه والماء معدوم حقیقتا او بته دغه وخت کې معدوم دی په اعتبار حقیقت سره ذکر سره کوو بنشته کړه صحیح دی والمعتبر المسافه دون خوف الفوت یو والمعتبر دا اشاره دې کوي ورور دا باندې په کاو په دا ویلي کوي دومره وخت به دی وبوي لټوي چې ترسو دا یاره نه پیدا شي چې مانه په دالموس فوت شي کایره دی فوت کېدلو وا اگر که بالکل 50 غزه کې وي بیا به وي سلام سره ودا چې دا کو کها او دا غیره دی فوتلو وخت ویل دا وینا نه مسافت معتبر ده فوت کېدل دی وخت نه دی معتبر ولی دا فوت کېدل دی وخت دا تفرید دا سره جی دا من جانب الله دی دا لسری لکه دا وخت تیرول ولا الله لیکن یو نقصان د کړی هغه نقصان سره تفرید کوتاهی ده مړه چې کله دی وخت اول او تاسو د وګو طرف شروع کړو چې دی وخت اول کې دی وګو طرف نه کوو تاسو کوتاهی کړی ده نفس په دې تفرید باندې به الله رب العزت دی شي به تاخير الصلاه چې دا د المنذ ولی اخر وخت پرې کوده په دې وخت اول کې به تاسو طرف دی وګول لازم په ځار باندې لازم کړو نو دلته به دې ته نه ګوري چې تر هغه پورې وګول ته چې یاره دی فوت کېدل دی وخت نه دی مؤخر کېدل نه نه مسافت معتبر ده چې یو میل ده کله دې کې دا وخت کې نه نو پیدا شو خو ډیره ادا کړو نو قضا مستکنه قضا خلیفہ دی ادا او کدا چې دا اخر وخت دی وګول ته خو تفرید کړي کوتاهی کړي ده دته به کوتاهی په وجه باندې خپل سزا ملوي والمعتبر والمسافه معتبر فاصله د یو میل دون خوف الفوت نه یرا د فوت کېدلو دی وخت لئن التفرید ځکه کوتاهی او تاخير د المانځ تر اخر وخت پورې یاتي من قبله دا قراجی له طرف المصلین کړه دا کوتاهی خدای کوي ولی د پاول وخت د نن لګو ولی پاول وخت طرف دی وګوره دا کوتاهی کوته کړی او دا کوتاهی د دې طرف راغلی مسله باندې ورته